سورة البقرة درېمه پارا آیت نمبر دی 268 نمبر آیت دی 267. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. د انفاق متعلق شروط ذکر کول چې د الله په نوم باندې مال لګوي انفاق نو کله به قبليږي. مثالونه هم پکې بیان کړو، ضرور مثال او شروط د قبولیت بیانول. په دې آیت کې پنځم شرط دی چې مال به کله قبليږي چې کله د الله رب العالمین په نوم ورکه دا به ال قبليږي چې پاک مال به ورکه. کم چې تاسو ګټلې دي تجارت او دویم چې د ځمکې نه راوځي فصل. تجارت کې فرضي نفقه هم ده چې زکات ورته وایي او مستحب نفلي صدقات هم پکې دا به ورکې. ومما خرجنا من الارض د ځمکې نه چې راوځي فصل هغې کې عشر دی او کله نصف عشر دی، کله به لسمه حصه ورکې. که چېرته د زمیندار تکلیف پکې نه او نیر را روان دی او د هغې نه اوبه کوي او لښتی دی او د هغې نه اوبه کېږي او باراني اوبه دي په هغې باندې اوبه کېږي، د ده خواري پکې ډېره نشته. او که چېرته پکې د ده خواري وه چې هارټ دی د هغې خرچه ده، ټیوبویل لګېږي دې وخت کې ټیوبویل نه خړوبوي فصل، د هغې بیلونه راځي، د هغې موټر خرابېږي، په هغې خرچې کېږي، نو بیا به نصف عشر ورکوي، شلمه حصه د فصل. دې آیت کې دغه ذکر کېږي. اوس مخکې سره ربط هم دا دی، مخکې ترغیبات ذکر کړو انفاق فی سبیل الله ته او د مواقع د تذکره ورکړل چې کوم موقع کې به تاسو انفاق کوئ او کم کم کارونه دي چې د هغې نه به ځان ساتئ په انفاق کې. مطلب دا دی من به نه کوئ، ازي به نه کوئ، ریا به نه کوئ، دا کار به نه کوئ په انفاق کې. اوس دلته چې کوم دغه اصل کې تمهید دا مخکنۍ خبرې، دلته اوس مقصد دی، دلته امر بالانفاق دی. ځکه وایي انفقوا خرچ کوئ مؤمنانو. یا ایها الذین آمنوا ایمان والا وانفقوا خرچ کوئ من طیبات ما کسبتم د پاکو هغه مالونو نه چې کوم تاسو ګټلي دي. انفقوا دا امر چې کوم دی دا د پاره د فرضیت دی، مراد د دې نه دی زکات او عشر. فرضي زکات ورکوي نو دغه رنګ په فصل کې عشر ورکوي. ما کسبتم دی نه مراد دی تجارت، صنعت کاری وغیره. ومما او دغه مال نه خرچ وکئ اخرجنا لکم چې موږ راوښکلی ستاسو دپاره من الارض د ځمکې نه. دې کې اشاره د جاګیردارۍ او زمیندارۍ ته. باید سړی د هغه ډېر جاګیري زمیندارۍ وي نو هغه به د هغې نه عشر او نصف عشر ورکوي. ولا تیمموا الخبیث دې کې بل ادب ذکر کوي، هغه دا دی چې کله کله یو سړی مال لګوي خو په دې مال کې ردي او بیکاره لوټونه او بیکاره فصل ګوري هغه ورکړي د الله په نوم. الله وایي ته چې یو څیز په خپله نه هلې که بل یې دله درکوي ته یې نه اخلئ، وایي دا څنګه څیز دې راکړه نو بل یې ولې د الله په نوم ورکې بیکاره مال. ولا تیمموا الخبیث او قصد مه کوئ تاسو د ردي مال، ردي مال مه ورکوه. منه د دغه مال نه منه کې ضمیر راجع دی ما کسبتم ته او ما خرجنا ته. دا کم چې د ځمکې نه راوځي فصل دی او که دا تاسو ګټلی دی د دې نه تاسو د ردي مال او د خبیث مال قصد مه کوئ که نه. خبیث مال چې کوم دی هغې ته ویلی کېږي چې بیکاره دی
تی په خپل د چا نه ناخلې هغه ورکې لګې او دغه رنګه خبیث دې ته ویل کېږي چې حرام وي ځکه او قبلیږي نه ولستم بآخذیه دې ته ویل کېږي تفسیر د خبیث ولستم بآخذیه او نه تاسو اخستونکي هغې لره که تاسو له بل څوک درکوي بل نه نالې او بل ورکې د الله په نوم داسې خو مه کوه که الا ان تغمضوا فيه مگر دا که سترګې ورپټې کوي په هغې کې که سترګې په ورپټې کوي چې زه مړه بس زړه د پاسې لکه وانې مړه څه وکړو مجبوري راکه مړه بس وایي نو څه وکړو مطلب اول خو دې خوښ نه دی چې اخلې نو سترګې په ورپټې د زړه د پاسې هلې نو چې یو څیز ته د بل نه ناخلې بېکاره څیز دی نو بل یې ولې ورکې د الله په نوم باندې لکه دا بعضې خلک داسې کوي دي فصلونو کې که عشر وباسي بېکاره دانې او بېکاره څیزونه به کې وباسي داسې وایي مه کوئ یا چې کوم دی په مال کې کوم ردي ردي څیزونه ګوري دا وباسي دا د الله په نوم باندې شو داسې وایي مه کوئ واعلموا پوه شئ ان الله یقینا الله چې دی غني حمید غني دی الله بې پروا دی حمید ستایلی شوی دی مطلب دا دی الله رب العالمین تاسو ته محتاج خو نه دی د الله په نوم چې ورکې غوره عمده مال ورکه چې اجر پې درته درکړي الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء د دې ځای نه اوس یو څو ضروري خبرې دي شپږو خبرې دي د دې انفاق سره متعلق ضروري لازمي هغې کې دلته اولنۍ خبره ده دا متعلق بالانفاق ده دی کې الله رب العالمین دفع کوي د وسوسې د شیطان کله چې تاسو انفاق کوئ که نه شیطان به وسوسې درچوي چې څه کې لکه دومره خرچې دي شروع کړي دي اوس به غریب به شي کاروبار به دې خراب شي بیا به بل ته سوالونه کوي چې د الله په لاره کې مال لګوې که نه د الله په نوم باندې دا وسوسې ورته راځي شیطان راځي او چې کله د فحاشۍ ټایم راشي او د رسم او رواج بیا وایي نه مړه دا خو د پښتو ټایم دی د غیرت ټایم دی هلته کړه شه لږ نور زوره مو که هلته ورته دا بیا نه و چې غریب کېږي شیطان داسې عجیبه معامله کوي د انسان سره چې په دین یې لګې وسوسه دره چې غریب بشي او که په دنیا او په لو فرای کې باندې یا په رسم رواج کې نو تا ته وایي مړه دا کار خو چې کوم دی دا خو له پښتو د غیرت دی چې خلکو ته پته ولګي چې خلک واده داسې کوي شا به ډمې ګډې کا شا به ژړاګان راواله شا به دا کار وکړه داسې بل یو ټیم یې د شوشه هغې کې به پرې ډېرې پیسې لګوي الشیطان شیطان چې دی یعدکم الفقر یری تاسو د غریبۍ نه شیطان تاسو له خوف درکوي یریم د غریبۍ نه چې مړه مال مه لګوه غریب بشي او بل دا د ویأمرکم او تاسو ته امر کوي بالفحشاء په فحشاو باندې امر درته کوي په بې حیایي باندې چې بې حیایي کې مال لګې که نه وایي مړه نور هم تکړه شه شابه زر کوه او والله الله چې دی یعدکم تاسو سره وعده کوي مغفرتا د بخنې منه د خپل طرف نه الله رب العالمین اخو تاسو ته امر کوي په دې چې مال ولګوه چې الله راته بخنه وکړي وفضلا او د فضل وعده د سره کوي فضل نه مراد دی وسعت فی الرزق الله درته وایي زه ستا مال فراخه کوم یې بنده که په دین باندې دې ولګولو په مستحقینو دې ولګو والله الله چې دی واسع فراخ فضل والا دی علیم پوهه دی په هر څه باندې یؤتي الحکمة من یشاء اوس یې ګوره پکې مینځ کې د علم آیت راوړلو د حکمت په باره کې خبرې دي مخکې وعده د الله ذکر کړه وعده د شیطان هم ذکر کړه یعدکم الفقر شیطان د سره وعده کوي د غریبۍ معنی یری دي د غریبۍ نه یعدکم معنا موږ ځکه وکړه چې یری دي د غریبۍ نه ځکه وعده دا دی چې اړه کې درته خوف درچوي که نه او الله در سره وعده وکړه د مغفرت او د فضل نو دا خبرې چې دي دا خو انسان د دې تمیز نشي کولی تمیز یې په څه راځي په علم دې دپاره علم ضروري دی ځکه اوس آیت د علم راوړو چې تا ته پته ولګېږي چې زما په دې اړه کې دې وخت کې وسوسه راغلې ده او دې وخت کې القا د خیر وشوله تمیز کېږي بالعلم یؤتي الحکمة ورکوي الله تعالی پوهه د دین من یشاء او چاته چې وغواړي حکمت چې کوم دی مصدر دی د احکام نه دی احکام مضبوطوالی ته وایي دې کې معنا د اتقان پرته ده مضبوط علم ته مراد دی
انسان په خپل علم کې مکلکی، په قول کې مکلکی، په عمل کې مکلکی، دي ته ویل کېږي حکمت چې الله یې چاله ورکي. دا ښکلی انسان دی. بس ابن عطیه رحمه الله، امام قرطبي او نور علما ویلي دي چې حکمت نه مراد دی علم د کتاب او سنت، قرآن او حدیث علم. امام قرطبي لیکلی دي فکتاب الله حکمت و سنت نبیه حکمت. د الله کتاب هم حکمت دی او سنت د نبی صلی الله علیه وسلم دا هم حکمت دی. ومن یؤت الحکمت، هغه څوک چې ورکړی شو هغه ته پوهه د دین، فقد اوتیا، نو یقینا ورکړی شو د انسان ته خیرا کثیرا، خیر ډېر زیات. خیرا کثیرا ویل کثیرا دا نکره ده د پاره د تعظیم، تنکیر للتعظیم دی. ډېر خیر دله ورکړی شو چې د هغې اړو اندازه نه لګېږي. الله رب العالمین ته د هغې علم دی. ډېر خیر چې انسان غواړي که نه دا علم دی. د علم نه لوی خیر په دنیا کې بل نشته دی. اوس په دې باندې خو هر سړی نه پوهېږي. خلک وایي مړه داسې کنګال خلک دی وایي. الله فرمایي په دې عقلمند پوهېږي په دې خبرو. وما یذکر او نصیحت نه اخلي الا اولو الالباب، مگر خاوندان د عقل. عقلمند خلک په دې خبرو باندې پوهېږي. وما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. دویمه خبره اوس دا متعلق بالانفاق ده. دې کې تقسیم دی د انفاق دو قسمو ته، یو نظر دی او یو عام انفاق دی. انواع الانفاق دې ته ویل کېږي. د اصل کې د مخکې سره ربط دا دی، مخکې ویل یؤتي الحکمه. اوس وایي د حکمت تقاضا دا ده چې بنده مال خرج کړي، او دا خرج په دوو طریقو باندې دی. کله په طریقه د الزام علی نفسه دی چې په ځان باندې یو څیز لازمې، په تا مخکې نه لازم، خو چې ته پکې نظر ټکې وایستې لازم کې په ځان چې د الله په نوم باندې به زه دا کار کوم، لازم دی کوم. او کله کله لازمېدو نه بغیر سي نفس انفاق یو سړی کوي په درجه د استحباب کې چې لکه بس د الله په نوم باندې سمال لګوم. الله فرمایي که دواړه قسمه تاسو کوئ، نظر ورکوئ د الله په نوم او که نفقه کوئ، الله ته پته ده الله به بدله درکوي. وما انفقتم، هغه چې خرج کوئ تاسو من نفقة څه خرچه نفقه کوئ، او نظرتم من نظر، یا نظر کوئ څه نظر کول د الله په نوم باندې. ځکه د الله نه غیر د بل چا په نوم خو نظر ورکول شرک دی، حرام کار دی. که هغه نظر د علي صاحب په نوم دی، که هغه د حسین او د حسن صاحب په نوم دی، او کاغه د فاطمه رضی الله عنها په نوم دی، او کاغه د لوی ځوان او د شیخ عبدالقادر جیلانی په نوم باندې دی چې یو لسمه ده، یا تور چیلې دی او بابا په نوم، یا چرګوړی دی، یا الوا او مټۍ ده، یا د محرم سبیل دی. خدا الله نه غیر چې د بل چا په نوم دا شرک دی او دا سیس پلیت دی. نو من نظر به د الله په نوم کې، نو چا چې نظر وکړو د الله په نوم باندې، فإن الله، نو یقینا الله یعلمه، پوهې دی په ده باندې. کنایه ده د جزا ورکولو نه، الله به ورله بدله ورکوي. وما للظالمین، او نشته د پاره د ظالمانو من انصار، هیڅوک مددګار. د الله سره چې کله د الله رب العالمین په نسبت باندې انسان ظالم وګرځېدو، الله رب العالمین یې رانیسي که نه، نو د الله رب العالمین سره څوک مقابله نشي کولی چې د مدد وکړي د دې مجرم. او ظالم هغه کس دی چې هغه د الله په نوم نظر او د الله په نوم نفقې نه کوي، بلکې مال په غلطو لارو کې لګي. ان تبدوا الصدقات فنعما هي. اوس دلته طریقه د انفاق ذکر کیږي دی، او درېمه خبره ده د انفاق سره متعلق، هغه دا ده چې صدقه ظاهري ورکول، ښکاره ورکول هم جایز دي او پټه ورکول هم جایز دي. دواړه طریقې جایز دي، خو شرط به دا چې په ښکاره ورکولو کې دغه نه ریا نه، شهرت غرض نه، ورنه دواړه جایز دي. ان تبدو الصدقات، که ښکاره ورکوئ تاسو صدقې، فنعما هي، نو دا ښه کار دی، دا هم ښه کار دی، بد کار نه دی. صحابه به نبي علیه السلام به اعلان وکړو فلانۍ غزوه ده، فلانۍ غزوې لزو، یا دا فقرا راغلي دي د چندې پیل به وکړو، راوړئ تعاون. نو ښکاره ښکاره به صحابه را روانو، مالونه به یې راوړل. ابوبکر صدیق چې ټول کور راوړو، عمر رضی الله عنه چې نیم کور راوړو، دغه رنګه عثمان رضی الله عنه مالونه ورکول. عبدالرحمن ابن عوف به اعلان وکړو په مسجد کې، ریاکاري خو یې غرض نه و،
نبی علیہ السلام ورته فوراً د جنت زیری ورکړي. جنت دی واخسته په بیع عثمان ته وای. عبدالرحمن ابن عوف ته وای په دې مال لګول باندې د جنت واخستو. وعدي ورسره د الله نبی وکړي د جنت. نو که چېرته ښکاره انسان انفاق کوي شرط بدایي چې پای کې به شهرت او ریا غرض نه جایز. وإن تخفوها او که تاسو پټې ورکوئ دا صدقې وتؤتوها الفقراء او ورکوئ تاسو غریبانانو ته فهو خیر لکم نو دا به غوره ستاسو دپاره. که پټې ورکې نو دې کې غوروالی ډېر دی. ویکفر عنکم او لرې به کړي الله ستاسو نه وبرجوي درنه من سیئاتکم ګناهونه ستاسو. صدقو سره ګناهونه معاف کېږي. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی وی دا صدقه چې کوم دا چې کله یو انسان ورکي تطفئ الخطیئه دا ګناهونه چې کوم دی مړه کوي. لکه اوبه چې په اور باندې واچوي هغه اور مړ کېږي په هغې باندې. د الله رب العالمین عذاب د فکی د انسان نه ګناهونه پرې معاف کېږي. والله الله بما تعملون پاغ عملونو چې تاسو یې کوئ خبیر خبردار دی. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. دې کې اوس بله خبره ذکر کېږي څلورمه. دام د انفاق سره متعلق خبره ده. ابتدا د آیت کې خو دفعه ده د یو سوال. بیا ترغیب د اخلاص ته فی الصدقات لحصول الاجر. صدقاتو کې د اخلاص ترغیب ورکړی دپاره د حصول الاجر. دې کې روایت د سعید بن جبیر نه راغلی روایت د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه به امر کوو مؤمنانو ملګرو ته چې تاسو د خپلو مؤمنانو ملګرو باندې خرچې کوئ دوی له مالونه ورکوئ. الله رب العالمین د آیت نازل کا. بیا نبی صلی الله علیه وسلم امر کو دا چې دی مؤمنانو له ورکوي. هر څوک چې سوالګر راځي اگر که کافر می په دې گاوند کې غیر مسلم یا غلم پکې ورکوي کاغه د هر دین والای ولی دې کې فائدہ دا ده مسلمان سره باسم خېګړه کې خو چې غیر مسلم دی او په محله کې او په علاقه کې اوسېږي او هغه سره خېګړه کې کله نو داغه د ازله را مایل کېږي دین ته کنه. د دې مسلمانانو د دې خو اخلاقونه او د بهترین رویې نه هغه متاثره کېږي. لیس علیک هداهم نشته دې پتا باندې نبی هدایت د خلکو توفیق د هدایت به الله رب العالمین ورکړي. ولكن الله لیکن الله چې يهدي من يشاء هدایت کوي چاته چې وغواړي. دلته مقصد دا دی چې بعضې کسان ویل یاره موږ دې غیر مسلم چې کوم دا ګاونډ کې دی او محتاج دی باندې خرچې نه کوو ولې دا دین نه مني. الله هغه دین منل نه منل هغه زما کار دی. توفیق ورکول زما کار دی. خو ته سره هغه کوم چې د انساني همدردۍ د په بنیاد کوم ښه اخلاق دی او ښه رویه دا کولی شي. ځکه چې کله کله مسلمانانو په معاشره کې دا ذمي کافري که نه اهل ذمه مسلمانانو ذمې قبوله کړي نو هغې سره هم ښه رویه په کار ده د هغې د دلجویۍ دپاره. وما تنفقوا من خیر او هغه چې خرج کوئ تاسو کوم مال خیر نه مراد دی حلال مال فلانفسکم نو دا ستاسو د نفسونو دپاره دی یعنې ستاسو فایده پکې ده یعنې فلکم اجره و ثوابه اجر او ثواب ستاسو دپاره فلانفسکم دا معنا ده. ګوره دلته دا مال لګول ته دیت کې خیر ویل وما تنفقوا من خیر بیا وروسته وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم او مخکې یؤتي الحکمت آیت کې څه ویلې علم ته ویل خیرا کثیرا علم ته خیر کثیر ویلی دی الله رب العالمین کثیر وسره ویلی او د دنیا مال او دولت ته صرف خیر ویلی دی چې حلال مال یو هم په دین ولګي ګوره هغې ته صرف خیر ویلی دی. وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله دې ته ویلی کېږي شرط د انفاق چې تاسو به خرچ د څه دپاره کوئ د ابتغاء وجه الله دپاره چې د الله رضا ولټوئ یعنې اخلاص. وما تنفقون او تاسو خرج نه کوئ الا ابتغاء وجه الله مگر د پاره د لټولو د مخ د الله چې الله رب العالمین زموږ نه رضا شي. وما تنفقوا من خیر او هغه چې خرج کوئ تاسو کوم مال حلال نو یوفى الیکم تاسو له به د هغې پوره بدله درکول کېږي. یوفى الیکم منه
ثوابه و اجره پورا به درکول کیږي تاسو هغه ثواب او اجر وانتم لا تظلمون او پتا سو باندې به ظلم نشي کېده من کمه بم نکیږي د اجر او ثواب نه للفقراء الذين احصروا في سبيل الله دا متعلق دے په عبارت محذوف پورې یعنی النفقات في سبيل الله للفقراء دلته مستحقین ذکر کړي چې مستحقین د دې صدقات سوق دي دا پنځمه خبره شو متعلق د انفاق سره دی دلته تا تخی چې حقدار د مصارفو د صدقات سوق دي چاله به صدقې ورکوي دي کسانو للفقراء دا صدقات دي د پاره د فقراو محتاج خلکو دا محتاج سوق دي الذين كسان دي يحسروا چې دي بن کړي شوی دي فی سبیل الله پلار د الله کې یو للفقراء دویم هغه کسان چې د الله پلار کې بن کړي شوی دي د الله پلار کې بن کړي شوی دا سوق دي دا دوه قسم خلک دي یو د مدرسې طالب العلم چې د علم د پاره ځان بن کړي دی لکه د نبی صلی الله علیه وسلم سره په مسجد نبوي کې اصحاب صفو چې نبی علیه السلام له بکله چا صدقه راوړه نو صدقه خو به نبی نه خوړله ابي اصحاب صفه له لېږله ځکه چې طلبه دي کنه په طلبه او خرچه پکار ده ځان یې بن کړي د الله په لاره کې د دین د پاره د علم د پاره نبی علیه السلام مدرسه چلولې په طلبه باندې خرچه کړي ده او چې کله به دا هدیه راغه هدیه نو هدیه به نبی علیه السلام خپل استعمال ولا او ملګر له به ورکوله ابو هريره پکې سینیئر طالب علم د مدرسې د اصحاب صفه هغه به ورکړه هغه ته پیاله قصره ته معلومه ده چې یو پیاله چې کم دی هغه پي راغ او ټول طلبه نبی علیہ السلام راوغوخت هغه باندې موسکل او ابو هريره ته موسکا شابه ها بس بیا نبی علیہ السلام اخر کې وسک نو دا یو طلبه دي دوی مجاهدین دي چې د الله په لار کې ځان بن کړي ولی کدا خلق دا د جهاد مورچه سنبال نه کیو دا طلبه د علم دا مورچه سنبال نه کیو دا دوانه زین خالی شو دین تبا شو دلته علما دي علم حاصلې طلبه دی باندې دین محفوظ کیږي سبا د علما جوړي کې خلکو ته دین بیانې قران او حدیث په دې د امت تربیت کیږي او دا علما به مجاهدین تیار او هغه مجاهدین راضي زما استاد دین محفوظ کوي څوکیدار دې زموږ د دین د باندې خرچه پکار ده دا مستحق دي د اخراجاتو بل دا لا یستطيعون دوی طاقت نه لري ضربا د سفر کولو د پاره د تجارت فل ارض پزمکه کې زمکه کې تجارت د پاره سفر ځکه نشي کولای چې مصروف دی کنه اوس تک مجاهد ته چټي قضا تجارت کوه طالب علم ته چټي کوه تجارت کوه طالب د دین کار څوک سنباله نو څنګه چې ته ګوره دنیا کې خپل روزگار کې کنه استاد د مارکیټ څوکیداری کې تاغله تنخواه ورکې هغه په پیسو ساتي د مارکیټ څوکیدار لا پیسې ورکې تنخواه په ځانې بوج نه مني چې د ټول دین څوکیدار دی مجاهد نو هغه باندې څنګه خرچه نه کوي چې تعالی د الله رب العالمین د دین حفاظت کوي د کافر مخې ته ولاړ دی په هغه رعب دی کافر پتا نشي راتللی درنه بن کړی دی تنبولی دی درنه ته سره د الله لپاره دغه کوه کنه تعاون کوه چې دا خلک کمزوري نشي دا اوس یو څو چند کسان دي غریبانان جازونه مو سره نشته ټینګونه مو سره نشته په فلسطین کې د یهودو مخې نیولې ده ستاسو خیال لږ دا یو څو خړ پړ نه په دې دنیا کې اړې کافرو د مخ ونه نیسي تا باندې به کمی لوبي وکي دا کافر والله که په دې کې رحم دې کې دومره رحم نشته سخت جمع تیر شه دا دومره د تکلیف موسم تیر شه چې ما ته په بلستان کې نه ګرمي او د فلسطین د مسلمانانو مظلوم خلکو بچي په باران کې په خټو کې پراتو په خیمو کې کم حالات تیر شو کم حالات روان دي لګي دیو جنا د خلکو سره په تعاون کې دي طاقت نه لري سفر کولو د تجارت لپاره پزمکه کې بل دا د دې شپږ صفات دې کې ذکر کړي یو للفقراء دوی محسن فی سبیل الله دریم لا یستطيعون ضربا فی الارض سلورم يحسبهم الجاهل غمان کوي په دوی باندې جاهل سړی ناپوهه سړی اغنیا ادمالدارانو من التعفف د وجه د ځان ساتلو نه د سوال نه اغي ځان د سوال نه بچ ساتي کنه او د خسته پوزیشن کې ګرځي دا طلبه کو ګوره دا مجاهدینو ګوره
نو جاهل سړی په ګمان کې مړه دا ډېر مالدار دی وي دی له کم کم زینه پیسې راځي وي اصل کې هغه ځان د سوال نه بچ ساتي معنی تا ته ځان نه محتاج کوي دغه رنګ زموږ د طلبای د اهل حدیث جب کې وسره 10 روپۍ پرتی خو ظاهره کې به خسته جامې چولي صفا خسته بګرځي بعض خلک کوم کنه دی مخونو کې رڼای دي خسته خسته ښکاری وي ماشاءالله ته به دا ګمان کوي چې چرته مالدار وي نو چې معلوماتو کې جب کې به چرته 10 روپۍ یا 50 به پروت خو بس یو بیل شي دی دا علم سره چې څوک ولګي الله ورته زړه مالداري ورکي او چې زړه دې مالدار او به داسې خوشاله وګرځي ته به ګر ټولي دنیا بادشاہ نو ناپوهه خلک په د مالدارو ګمان کوي بل دا چرته التسقات ډیره لګېدلې د حرام خوار مولیان ورته ټول ناسي سریخ کته کړی په اړمي د یتیم مال خوري لګي دی ورته نه ورزي الکه راځه کنه نه وې دا مونږ نه اخلو وګورئ دی د کویت نه راځي سعودي نه راځي ځکه نه اخلي دی په سقاط څه کوي دی له غټ غټ ریالونه او ډالر او دینارونه را روان دي وای نه غریب دی خو هغه ته پته لري چې د اسقاط حرام کار دی ناروا ده بدعت دی ګمراهي ده نه اخلم نو دی په ګمان د مالدار وکي دا وی مس خلق دی وا بیان د کجوري ولر روان هغه خوري وای زموږ اسقاطونه نه اخلي وای دغه رنګ چرته سلويختی د مړی چرته بل یو د رسم رواج خیراتی د محرم د ربیع الاول د بدعات او خیراتونه دا غندونه دا نخري نو دی په ګمان د سوت دا وړر مالدار دی وای حالانکه مالدار نه په حقیقت کته دا هغه صحیح معلوماتو کې نو هغه مالدار نه خو محتاج دی خو دې مردارو نه ځان ساتي نو تعفف دی ته وای د بیزه سوال نه او د حرام نه ځان بچ ساتل نو په دې وجه په دا جاهلان ګمان کوي د مالدار چې دا کومه مالدار دي بل دا پنځم صفته دا د تعریفهم تبدوی په جنبی سیما هم د دې په نخو باندې البته خيار سړی هغه په نخو به پیژني چې لکه دا سړی غریب دی دا خو ځان له وسنه کېږي اصل محتاج خدا دی نو کم خلک چې په حقیقت پوهه هغه سره به تعاون هم کوي او عام خلک جاهلان هغه دا ډېر مالدار وي مړ دیو جن تاسو ګورئ د اهل حدیث په مدارس کې اکثر ډېر غریب طلبای غریب دومره غریبانان چې د کور کرایه وسره بیا نه د کور کرایه وسره نه خو عام خلک ورله دغه نه ور کوي د سي مدارس له زکات هم نه ور کوي انفاق هم پنه کوي مړو دا مالدار دی له سعودي نه او د کویت نه روان او چې تاسو کې مدرسه به مقروض وي د بازار قرضونه وي تاسو چې حقیقت بدای او د عام خلکو له خلک ارس ور کوي خو چې کم خلک خبردار یې ته پته چې لکه دا خلک محتاج دي نه غوي وسره دا الله رب العالمین دا غوي په ځړ کې واچي هغه تعاون سره کوي د خپل وس مطابق په نخو باندې دی معلومیږي چې دا خلک مستحق دي شپږم دا لا يسالون الناس دوی سوالونه نه کوي د خلکو نه الحافا بلا ضرورت چا پورې ون خلیو چمبل شي راکا کنه وراکا کنه مړه وګي مکنه خرچه نشته دی او جامې مې نشته دی او ډوډۍ مې نه ده خوړلې دا چاته نه وای چا پورې نخلی نه نو په دې وجه باندې خلک دا خیال کوي چې ګینه دا بچرته بس مالدار وي نو دوی بلا ضرورت تر چاره سوالونه هم نه کوي وما تنفقوا من خير او غچ خرج کوي تاسو کوم حلال مال فإن الله يقينا الله به عليم پاغي باندې پوهه دی الله به بدله درکې